اسلام مقدس دین له نظره د پولیو واکسین د مشروعیت او اهمیت په حق له د دینی علماو، متخصصینو او نخبگانو نړیوال کنفرانس. اوس موږ مطمئن شولو چې پولیو یو خطرناک نه جوړی ده او علاج هم نه لري بې له واکسینه. نو ټوله د افغانستان ټول مسلمان ولس ته زموږ دا توصیه ده چې خپل اولادونه د پولیو د واکسین څخه محرومه نه کړي او هغه ته هر وخت حاضر شي او هغوی ته واکسین تطبیق کړي. دا پر مور و پلار باندې واجب ده چې هغوی خپل اولادونه د دغه مرض څخه وساتي او د ساتنې کوشش وکړي. دوه څاڅکي د پولیو واکسین هر کوچني ته هر ځل.